اسامه یو تاسو تاسو نه کومه تاسو په ملا دړ وی کله نه کله زما په ملا درد داسې نه نشته ما په ملا چاته درد نه دی راغلی په ملا هم دړ نه وي یاره دا څنګه کیدای شي ستاسو ماشاءالله دومره حسن دی او د دومره حسن بوج چې تاسو په ملا وړئ نو ملا خو به مخامخه دړ کوي زه پوه نه شم ستاسو په سوال څه مطلب لکه د حسن او زما د خبرې مطلب دا دی حسن خپل یو بوجي نو هغه چې تاسو دومره حسن او دومره حسن وړئ نو خامخه پکار دی چې په ملا هم دړ راځي کله نه کله زما د حسن دومره بوج نشته دا ریل زما حسن دومره بوج نشته ګنې کېدای شي بیا په ملا درد راغلی جی ګرانو عزتمندو اسامه له الله تعالی ډېر ښایسته حسن هم ورکړی دی او د دې سره سره الله تعالی دوی له یو ډېر ښایسته اواز هم ورکړی دی او اوس وله الله تعالی ښه پیړه باډي هم ورکړله خو دی به کوشش خامخا کوي چې دی دا پیړه باډي لږه کمه کړي کني بیا مخکې کار خرابېږي او بیا پهلوانۍ ته تیارېږي ښه دا راته ووایه اسامه سخي مخکې ستاسو دومره ښایسته او دومره اوږده یخته نه و دا ولې نه دراصل زما یو میشن دی څه میشن دی جی وایي ما یو ویټ لاس جرني سټارټ کړې ده نو زه یم چې زه ما ویټ لاس شي نو زه به ویښته واړه کوم څومره چې مخکې ما یو واده کړې ده ولې اوس ویسې ما غټې ویښته واړه کړم مې سړی لږ داسې بیوټیفل نه ښکاري که نه نو بل ځان سره مې یو هسې یو رګ یو واده مې چولې ده او بل غټ ویښته زما خپل هم نه یې خوښ او بس لکه زما دومره غټ نه که نه زه انشاءالله واپس نارمل حالت ته راولم دا ځان ته یو ټارګټ جوړ کړی دی ښه دا راته ووایه نو چې بیا تاسو ته ټینشن لږ ډېر زیات میلاو شي نو بیا به اټومیټیکلی کم شي ټینشن تاسو ته نه دی میلاو شوی چېرته زه خو ویټ لاس زما دومره په مزغو ځم چې ما ته ټینشن میلاو شي چې ټینشن راشي چې بس زه خو بس هغسې خیر مې ځان کوم خو نه الحمدلله ټینشن نشته اور بس خوشاله ګرانۍ ټینشن هم نشته تاسو ته نه ګرانۍ ټینشن هم نشته نه مطلب په خپله چېرته تللی نه چې شاپینګ له تللی او تا 10,000 شی چې وي هغه ډبل ته رسېدلی وي یا په ګاډي کې پټرول چې هغه ګران شي چینی یا د کور سودا سامان له دې ولیږي نو نه دې لیږي کور والا ګروسري شاپینګ خو ما چېرته نه دي تللی او بلې دا خبره ده چې دا خامخا د برانډ دوکانونو کې د شاپینګ کوي نو هلته خو وخت مخکې نه ګران دي خو لږ داسې ګرانې شوې ده زما په نسبت سره که نه نو موجوده جی ګرانو عزتمندو اسامه له الله تعالی ډېر ښایسته حسن هم ورکړی دی او د دې سره سره الله تعالی دوی له یو ډېر ښایسته اواز هم ورکړی دی او اوس وله الله تعالی ښه پیړه باډي هم ورکړله خو دی به کوشش خامخا کوي چې دی دا پیړه باډي لږه کمه کړي کني بیا مخکې کار خرابېږي او بیا پهلوانۍ ته تیارېږي ښه دا راته ووایه اسامه سخي مخکې ستاسو دومره ښایسته او دومره اوږده یخته نه و دا ولې نه دراصل زما یو میشن دی څه میشن دی جی وایي ما یو ویټ لاس جرني سټارټ کړې ده نو زه یم چې زه ما ویټ لاس شي نو زه به ویښته واړه کوم څومره چې مخکې ما یو واده کړې ده ولې اوس ویسې ما غټې ویښته واړه کړم مې سړی لږ داسې بیوټیفل نه ښکاري که نه نو بل ځان سره مې یو هسې یو رګ یو واده مې چولې ده او بل غټ ویښته زما خپل هم نه یې خوښ او بس لکه زما دومره غټ نه که نه زه انشاءالله واپس نارمل حالت ته راولم دا ځان ته یو ټارګټ جوړ کړی دی ښه دا راته ووایه نو چې بیا تاسو ته ټینشن لږ ډېر زیات میلاو شي نو بیا به اټومیټیکلی کم شي ټینشن تاسو ته نه دی میلاو شوی چېرته زه خو ویټ لاس زما دومره په مزغو ځم چې ما ته ټینشن میلاو شي چې ټینشن راشي چې بس زه خو بس هغسې خیر مې ځان کوم خو نه الحمدلله ټینشن نشته اور بس خوشاله ګرانۍ ټینشن هم نشته تاسو ته نه ګرانۍ ټینشن هم نشته نه مطلب په خپله چېرته تللی نه چې شاپینګ له تللی او تا 10,000 شی چې وي هغه ډبل ته رسېدلی وي یا په ګاډي کې پټرول چې هغه ګران شي چینی یا د کور سودا سامان له دې ولیږي نو نه دې لیږي کور والا ګروسري شاپینګ خو ما چېرته نه دي تللی او بلې دا خبره ده چې دا خامخا د برانډ دوکانونو کې د شاپینګ کوي نو هلته خو وخت مخکې نه ګران دي خو لږ داسې ګرانې شوې ده زما په نسبت سره که نه نو موجوده جی ګرانو عزتمندو مونږ د اسامه سره موجود یو اسامه سخي وایي چې بالکل ټینشن نشته نو ټینشن چې دی انسان کمزوری کوي او دی لږ غواړي چې لږ ډېر کمزوری شي ښه دا راته ووایه د موجوده حکومت هم څه ټینشن نشته تا ته یاره حکومت کې اوس زما داسې خاص تجربه نشته خو دا ده چې زه چې اورم نو غریبانو ته نن سبا ډېر تکلیف دی نو زه تاسو نه سوال کوم چې تاسو به ما داسې لږ ماته بې رڼا واچوي چې دا داسې څه وجه ده چې غریبانو ته دومره تکلیف دی او ګراني شوې ده دا راته ووایه چې شهباز شریف خو د خوښ دی که نه موجوده وزیر اعظم چې دی ها موجوده وزیر اعظم څوک دی شهباز شریف دی جی دا د نواز شریف ورور دی ها ما ته خو څه پورې دم پتې نه وه عمران خان نه دی ګرانو عزتمندو د سادهتوب یو حد وي او بیا دا ټیک ټاکر هم دی او سندرغاړی هم دی دا تاسو ته بای حلفن به مال ویلي او نه د ماته ویلي نه په دې خبره څه موږ څه ډسکس شوې سیریسلی ما د پتې نه وه ته ما ستاسو نو څه واورېدل سیم یم
نه نو تاسو چرته د جلسې او د جلوس په حواله کې هم نه دي اورېدلي تاسو دا هم نه دي اورېدلي چې په دې ټایم عمران خان صاحب په حکومت کې نشته دی او عمران خان صاحب چې دی یو ځلې گرفتار شوی هم و د هغوی په حواله سره په 9 مۍ باندې ډېر زیات احتجاج شوی د دې خبرو نه تاسو آګاه نه یئ زه د څو میاشتې مخکې عمران خان غټه جلسې وې پاورفل هغه مې لیدلې نو ما هسې ما صرف یو پیک لیدلو نو ما خو بس عمران خان وګټلې ولې چې دومره عوام او دومره خو چا د لکه په تاریخ کې ما نه دي لیدلي پاکستان کې زه اوس په دې سوچ کې مزه یم چې عمران خان زموږ د ملک بادشاه دی ګران عزتمندو سادهتوب په دې اسامه سخي باندې حقیقت دی چې ختم شو شهباز شریف او د پی ډي ایم حکومت ته یو نیم کال وشو خلک یې تباه کړل او اسامه سخي ته اړو پته نشته د ده دا خیال دی چې د عمران خان صاحب حکومت دی او حق شانتې عمران خان صاحب وزیر اعظم دی ده ته دا هم پته نشته چې چینی په 100 کیلو دی پټرول په 100 لیټر دی او څنګه چې مریم نواز صاحبه وایي چې انډې په 100 کیلو دی آلو چې دی په 100 درجن دی ټماټر په 100 درجن دی نو بهرحال یقین نن دا مونږه ویلې شو چې اسامه سخي باندې سادگی بالکل ختمه ده او اسامه سخي حقیقت کې ماشوم دی د کار صرف د خپل سنگینګ سره دی نو ستاسو د پاره دا عرض کوم چې عمران خان صاحب یو نیم کالو شو هغوی حکومت کې نه دی بس افسوس خبره ده الله دا هغه کوم چې د ملک مسلمانانو ته خیر وي او غریبانو ته خاص کر خیر وي غټ خلک مطلب چا سره دولت وي خو خامخا هغه ټیم تیر شي که هر څنګه حالات وي که سخت وي که آرام وي خو هغه ټیم تیریږي خو غریبانیان چې کم وي هغوی زما په نسبت سره ډېر مشکلې تیریږي ولې چې ملک حالات خراب شي نو خامخا جاني مالي نقصان مطلب مالي نقصان هم خراب شي کاروبارونه خراب شي اسامه دا راته ووایه عشق دې کړی دی عشق چا سره خپل فن سره د خپل فن سره دا خو سیاسي جواب دی که نه عشق دې چا سره کړی عشق مې نه دی کړی مینه دې کړې ده مینه مې نه کړې زه غواړم چې زما عشق یا مینو شي خو نه کېږي داسې څوک جینۍ لا نه ده پیدا که څه وجه ده بس نه کېږي عشق مې کوشش مې کړی خو نه کېږي چې دا ولې واده به کله کوئ ارادې مې نشته بس لا خپل کیریر باندې مې فوکس دی څه جوړ شم څه جوړېدل غواړې زه پروفیشنل سنگر جی ګران عزتمندو اسامه سخي اوس هم پروفیشنل سنگر دی خو دا راته ووایه مور او پلار تاسو ته دا وایي چې ځان له جینۍ خوښه کړه چې تا له رشته وکړو نه فی الحال خو دې باره کې څه خاص ډسکس نه دی کړی ما سره